زه محمد نور احمدزی پاکستان کې افغان ترانسپورت صدر یعنی خادم زه دلته په ووټ راغلی یم په سوال نه یم راغلی خپل خصوصي سکتور چې څومره ترانسپورټران دي دی ووټ راکړی لیکل راکړي دستخط یې چې هغه نه دا دې د ګوره دا لیکل راکړي دي بیا چې کله ووټ شوی زما مقابلې ته کوم کس ولاړو هغه خپله استعفا کړې د میډیا تر مخه او سابقه حکومت سفارت د پاکستان حکومت ته معرفي کړی یم دا لیټر ده او اوس دوباره چې نوی هغه راغی امارت حکومت بیا قوم مو راجمه کړ دا ټول یې دستخط یې کړي دي راته دا ګوري دا ټول هر قوم نه خلک راغلي وو ټولو دستخط یې کړي زموږ خدمت ما دوی راوغوښتل چې که څوک بل سړی ټاکئ نو تاسو ته اجازه ده هغه وویل چې نه بل سړی داسې خدمت موږ ته نه کړي لکه تی څه کوي په حلاله مونږ خپله چې کوم پاکستان کې کوم خیبر پښتونخوا یونین ده زه هغه سره تو باډي م یم او هغو ماته ترتیم راکړې ده باقاعده خپل کارت هم راکوي او پاتې سو دی هغه موږ ته افغانانو ته رجستري ډایرکټ نه راکوي موږ به هغه سره ځان تړو صوبایي یونین سره یا مرکزي یونین سره پاکستان حکومت سابقه حکومت موږ معرفي کړي یو او دې نه علاوه چې کومه پیسې خبره تا وکړله پیسې مونږ دغه د ریټونو هم جمع کړي دي په عدالت کې موږ اووه نیم لکه روپۍ وکیل ته ورکړي چې کوم پیس په دې ریټ باندې د دې پیسې مونږ د بل ځای نه هم دا ډرایوران یې خپله دفتر ته راوړي موږ سره کې نه یو ورته ولاړ لکه بعضې خلک چې کوم جالي کانټې وي یا هغه دوی چې ما باندې شکایت کوي د دې دپاره یې کوي چې هغه ترانسپورټران نه دي که ما باندې لیاقت حساب یا انجینر جمیل چې صوبایي یونین هغه دي شکایت کړی بالکل حقدار دي که چیرته هغوی نه کوي او نامنهاد خلک راځي نو هغوی خو باقاعده په دې غلا کې شریک وو د کوم هغه باندې ما درخواستونه ورکړي یا بریټونه کړي په دې کې دوی شریک ول څه رقم اترتي ده چې دوی په ما اعتراض کوي او دوی جعلي کارتونه جوړ کړي زه خو کارس حکومت ته معرفي شوی یم د افغانستان که دېرته رجستري جعلي خو دوی د خپل ترانسپورټ ما ته کوي زه خو د افغان ترانسپورټ یم لاړ نکوسی ډرایورانو پوښتنه وکړي ستاسو صدر څوک ده ستاسو خادم څوک ده ټول به درته وایي چې مونږ دا صدر ده او دا خادم ده خو دوی سره کوم ترانسپورټ ده دوی په ما درخواست ورکوي نشته ترانسپورټ خو اشرف په ما درخواست ورکړی ای جي فی ته دی دې ما ته خپل ترانسپورټ معرفي کړي یا د ورسي صوبایي یونین چې کوم د ما تاسو ته لیټر وښوده چې دا تنظیم سره زه تعلق لرم هغه نه دې پوښتنه وشي که نه صوبایي چې تا حیات چیرمین ټاکل کیږي هغه به خدمت کړي ترانسپورټ ته او دی سړي خو ده به غلا کړي دی خو سیکرټري جنرل و صوبایي وی شاړه په غلا یې ونیو بل کس و سیکرټري جنرل و په کانټا کې پیسې خوړلې په سنجانی کې غلا یې کوله وی شاړه دغه تنظیمونه د څه دپاره دي د صوبایي نه موږ ترانسپورټرانو خدمت د اوس ما تاته دوه ریټه وښوده چې یو صوبایي یونین په نوم جمع کړی یو د ما په خپل نوم ده چې د کلینډر ډرایور مسله ده نورې مسلې دي دلته ناجایز کانټې لګېدلې دي یا نور ټیکسونه لګېدلي په دې ټولو موږ درخواستونه ورکړي نو دا ریټونه خو هم په سوال نه چلېږي جبه خو څوک نشي چلوي همدا چنده باندې چلیږي یونین خو همیشه په چنده چلېږي مړیم ځای ته رسولي هغه مو هم ځای ته رسولي زخمیان هسپتال ارڅه ته پاتې سو ملبه د این ال سي کار ده دا یو دستوري کار و د خپل اګریمنت پیشرفت دپاره د دوی اګریمنت 30 جون پوره کېدو د دې دپاره دوی دستوري دغه راوغورځاو چې هلته هغه اګریمنت وکړي دا زموارداري ټوله د این ال سي ده او د سي وي آر ده سي وي آر ولې دغسې ځای ګاډي ودروي چې هغه انډر کنسټرکشن وي نو کنسټرکشن دې ځای ته دی ولې ګاډي بیا درې لاینه ودروي په کار دا و چې دوی انډر کنسټرکشن ځای کې ګاډي نه وای ودرولي خو په یو شي د پاکستان حکومت نه موږ ډېر ګیلمن یو چې کله ناټو دلته وه 1800 2022 ګاډي به پاس کېده نن سبا 200 300 ګاډي پاس کېږي سکینر هم شته هغه وخت کې سکینر هم نه و ټول چک اف کېده خو هغه باوجود 1800 2000 ګاډي پاس کېده نن 200 300 سی وی آر کار کوي سی وی آر سستي نه موږ ډېر متاثر یو په کار دا ده چې ګاډي ورسېږي لینو ته مجبوره نه سي هغه په ټایم سره کار وشي که روزانه د ټولو ګاډو کار وشي نو تجار به هم نه متضرر کېږي ترانسپورټر به هم نه متضرر کېږي په هر پاکستان کې په هره ضلع کې موږ نماینده ده هغه ځای ته زه نشم تلی خو نماینده ته مکال کوي چې دی کې زموږ ګاډي ته مشکل ده ورشه ما موجوده حکومت ته درخواست ورکړی ده هغه ویل چې په دې موږ سوچ کوو او تا ته به انشاءالله موږ پروګرام روان کړو خپله سفیر صاحب سره 45 ورځې مخکې زه کېناستم اتشې تجارت اسلام آباد سفیر صاحب ته ورغلم چې ما ته سابقه حکومت پاکستان حکومت ته معرفي کړی وم اوس بعضې یا د خپل غرض دپاره یې څه وجې نه موږ ته دا بانه نیولې تاسې موږ د ډاکومنټس هغه ته ولېږئ پاکستان حکومت سفارتخانې نه ده کړی د کونسل سره مخکې موږ رجسټرډ نه وو دغه یونین چې د خصوصي سکتور ترانسپورټران یې ټاکي
مخکی حکومت خو خدا که دته رجستری ورکی یا نو ورکی کنه خدا کار دې ترانسپورټران دا زړه ترانسپورټرانو منتخب کړای ما که منتخب دو په خبرونو بیان راغلی هر څه راغلی دي پات کنسل مخکی من کنسل سره رجستری نو ځکه موږ د پاکستان په ساته کار کوو سفارت پاکستان حکومت ته معرفي کړی وو سمون سفیر صاحب ته درخواست ورکړی دا خبرې مې شوې ناس مر سره شوې دا سره ورسره مفتي سبب لکیم کمر سلاچا چیم ناستو یو غوویل چې په دې باندې به موږ وزارت خارجه وهغه سره خبرې کوو او تاسو ته به بیا لیټر ایشو کړو چې موږ د خصوصي سکتور چې کوم د افغانانو ګاډي دلته افغانان ترانسپورټران دي که نه دې ټولو ماته لیکل راکړي دي پاتې سو حکومت که کوم ځای کې ماته رجستري راکوي یا رجستري فیستیم تیار یم زه به یې ورکوم او خدمت پرېښودی نه سو د قوم خدمتګاران یو د حکومت خو تنخواه نه راکوي ماته ماته خو تنخواه راکوي پرایویټ سکتور یې راکوي موږ چې کوم د ترانسپورټ یونین دی صوبایي هغه سره موږ یو پاتې سو چې کوم متفرس دي خپل نوم دپاره یونین استعمالوي او هفتواري او مواري اخلي نو هغو سره موږ په لار تلی نه شو ځکه موږ خدمت مقصد ده غلا مقصد نه ده زه اوس دا د شل کاله رئیس ته صدارت کوم په دې شل کاله کې زه په کرایه کور کې اوسېږم او خلکو سره په درې میاشتو کې کور ځینې زه حیران یم دې ته چې دا د کوم خانه راځي زه خو دا اوس مې تا ته ریټونه وښودو ستا تور مخکې چې کوټ کې زما ریټ چلیږي یون پي حکومت کې موږ پنځه ریټونه کړي وو په دې کې دوه زما شخصي وو د درې د ما د صوبایي یونین مشترکه وو نو هغوی دا کار خو نه کوي که نه هغوی خو وایي وایي ته یې ماخله ما ته یې هم راکوه داسې خلک ما ته ویلی چې تا زما بچیان خوار کړه لکه په دې کې پنځه اتیا کسان سسپینډ شو چې موږ ډي پي او صاحب ته آی جی پي صاحب ته درخواست ورکړه هغو په هغه وکړه موږ ثبوتونه ورته پیش کړل نو هغه وایي دا زموږ بچیان دي دوی هم حق لري نو ما سره ترانسپورټ حق نه لري داسې دا په دې باندې ما خپله کولکټر صاحب سره ناست وم بلکې اډیشنل کولکټر سره ذاکر خان سره ماته یې د هغه وکړه چې د ټیرونه ما ورته ټیرونه تا حق دا ده چې دې خوانه ټیر فوره کړي چې فایې ته ټیرو خو ستا خو ورسره حق نشته که هغه پخوانۍ ګاډي خو هلته به اخیستې یو پنځه روپۍ ارزانه یا خبره خو تاسې دې خوانه ټیرونه پرې پوره کړئ که نه که ستا ورسره خوا خو ته ورته وایي ستا سوپرډنډ ورته وایي چې ته ټیر راواچوه ماته خرچه راکوه زه د دو نمبر ترانسپورټر نه سفارش کوم زه ایک نمبر پاک ترانسپورټ غواړم چې هغه پاک وي کمی خو دا اوس ډېر راغی تقریبا او جای په تورخم کې خاصهدارو پیسې اخیستلې زمونږ په هلو ځلو باندې هغه پیسې بندې شوې د ډي پي او د کور آبادي ډي پي او خیبر چې ډېر غټ جهاد یې وکړ د ظلم خلاف یې اکشن واخیسته پنځه پاټکونو دې ټولو پیسې اخیستې اوس بندې دي بعضې خلکو خبرې دي چې کوم غرض دي او دوی سره شریکي ترانسپورټ ذمهوارداري په حکومت ته حکومت پیسې ساتي غل په مین روډ ولې راوځي په کومه ځای کې چې تڼه یي اصول یي هغه یي په هغه ځای کې غل ولې راوځي خو دا به د ده ورسره لاس وي.